بسم الله الرحمن الرحیم دا مرچ کم نن ډیر دل خراش واقع سوی د جی سیدو پولیس سټیشن ایریا دا او د مش فار فلانګ مش د بارډر ایریا دا مرغزار نامخ شه پاړی علاقہ د جی ال تد یو فیملی چلور کسان انتهایی افسوسناک واقع دا درې پښه خزینه دی سلطانا زینب او عائشہ او یو پکې الګ د زبیر دغه ایکسپایر سو جی او د دوی چې کوم درې مین قاتلانو چې څنګه مرته اطلاع ملاو سوه زموږ ډي اس پي اوډه بلای او ټول او ما خپله هر شی سپروایز کوله نو فوري طور باندې موږ ټیمونه روان کړو او الحمدلله اوټ اف تھری مین اکیوز چې په کوم باندې دوی دعوا وکړه هغوی سه موږ دوه اریسټ کړو یو موږ په بونیر سه اپریهنډ کړی بونیر پولیسو موږ هیلپ حاصل کړی دلته هم موږ یو ملزم پسې اپریهنډ کړی یو پسې چې کوم دي چاپې او د موږ سرچ اپریشن روان دی بیا د دوی لواحقین رالو چونکه ډېره دلخراش واقع وه هغوی ډیډ باډیز راوړې دلته چوک ته یې راوړې او درې خزینه وې یو پکې ماشوم هلک و بېګناه قتل شوي وو نو د هغوی د جذباتو موږ قدر کوو زه د ایلډر آف د لوکیلټي ایلډر آف د ایریاز د هغوی هم شکر ګزار یم چې هغوی پسې انټروین کړل ډسټرکټ اډمنسټریشن او د موږ سینیر افسران ورلو هغوی ډیلیګیشن راغلی ما سره خبرې وکړې الحمدلله د هغوی مکمل تسلي وسوه موږ به د انصاف مکمل تقاضې پوره کوو قاتلان به کفر کردار ته رسو او انشاءالله په میرټ باندې به تفتیش کېږي دا به کنکلوډ کوو سپیشل انویسټیګیشن ټیم مې ورته مقرر کړی ایس پی ایس ایس پی انویسټیګیشن پخپلا زما په حکم باندې په هسپتال سه موجود دی او هر شی پخپلا سپروایز کوي لګیا دی چې په انصاف سه کمی نه وي او انشاءالله تاسو به ګورئ چې په دې سه به موږ 100% تاسو ته بریک تو درکوو جی.